السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته یو ډېر بد خبر درکړم. سې بنګلادش دغه دویمه 50 اوریزه لوبه کې افغانستان ته یوه بدترینه ماتې ورکړې ده، او دغه لوبه په 88 رنزو باندې ګټلې ده. دغه لوبې ته که موږ راسو، بنګلادش اول بیټنګ ترسره کړ، 301 رنزه ټارګېټ یې افغانستان ته ورکړی، او افغانستان سې په بالنګ باندې نازېده یعنې رشید خان، مجیب زدران او دې نه علاوه محمد نبی، دغه ټول بالران مکمل ناکامه سوي دي. او بنګلادش لټن داس یو سلو شپږ دېرش رنزه کړې، او مشفق الرحیم شپږ اتیا رنزه کړې دي. یعنې که موږ د افغانستان بولرانو ته راسو، مجیب زدران لس اورو کې 9 رنزه ورکړې، یو لوبغاړی هم نه ده اوټ کړی. دغې نه علاوه رشید خان بیا لس اورو کې 45 رنزه ورکړې دي، صرف یو لوبغاړی اوټ کړی. محمد نبی 4 اورو کې 26 رنزه ورکړې دي، بیخي یو لوبغاړی هم نه ده اوټ کړی. د افغانستان دغه بالران مکمل ناکامه سوي دي. بنګلادش ورباندې 301 رنزه ټارګېټ کې خود. دغلته زه پوه سم افغانستان دغه لوبه له لاس نه ووتله، ځکه افغانستان بیټنګ تاسو وګورئ 210-220 رنزه نه زیات ټارګېټ سي دوی نسي پوره کولی، خو دغه خو 301 رنزه ټارګېټ و، دا خو د افغانستان لپاره ناممکنه وو. بل طرف ته د افغانستان بیټسمینانو کې رحمت شاه 250 رنزه کړي، ریاض حسن یو رنز کړی رن اوټ سو، او حشمت الله شهیدي صاحب 15 رنزه کړي دي. عظمت الله عمرزی هم ناکامه سوی ده. نجیب زدران 450، محمد نبی 2 رنزه کړي دي، او همدغسې رشید خان بیا لاندې کې 9 رنزه کړي دي. افغانستان صرف 218 رنزه په دغه مهمه لوبه کې کړي دي. 88 رنزو باندې بنګلادش دغه لوبه ګټلې، یعنې افغانستان بیټسمینانو پوره 50 اوړم نه دي لوبولي. دغه یو ډېر بد خبر ده، او دغې لوبې به افغانستان ته ډېر زیات تاوان رسولی ده. بنګلادش ونه دغه د درې میچو سیریز هم ګټلی ده. تاسو په نظر افغانستان ولې دغه لوبه وبایلله؟ خپل نظر لاندې ما سره په کامنټ کې شریکولی سئ.